چې زه وایم چې دا مولانا فضل الرحمن کدی د پاکستان صدر شونه جوړ زبم ور سره خشم زمانه لوی مشرک ببل نه ما په خبرو کوی که زما دا ایمانی چې فضل الرحمن وزیر اعظم شو یا گورنر شو نو جوړ زما کور به آباد شي او د سرو بشم مانه لوی مشرک ببل نه هر سیاسی لیډر سره به مرګرتیا په دې نیت کې ورته به ګورې چې د دین محمدی د پاره به آئنده څه قدم اوچتی او که نه که دا اعتبار دې ټي مرګرتیا ورسره کوه که د دنیا تمه تې کې تا نو لوی مشرک بل نه او هم ازمایل ټول حکومتونه بوټو صاحب لور بے نظیره تاسو چغې وای پاکستان کا تقدیر بے نظیر بے نظیر پاکستان کا تقدیر بے نظیر بے چاروں صوبوں کا جنجیر بے نظیر خپا نشئی زمان مخکب دے توری خبری نگا کدہ حال تاسو پا اغا وقت کی کڑے وے فوٹو سے دینے وے تاسو ما پر خبره کوي تو کو نه مو وای مخوب نه شناسم پیران پارسا بهر رنگه کې خاهي جا منې پوش من اندازې قدت را به شناس وې زستا د پوندو شال پیز تاسو غپیږي سیاسي لیډر ته په هغه مقام نه وای چې د خدای ګناګار شو سرپوشه ته مې دا په خار کې ویلي عبدالغفار خان ناستو یو را پاسد ویل ابو بکر در تاوه که عمر در تاوه که عثمان در تاوه که علی در تاوه انا لله زکر را پاسد ظالم بچی کجا ابو بکر کجا مون خدا تاوه دو خدای غلوی ورخ تباب شد دنیا با درن کی دالی دران و آخرت بم تباہ و برباد شی لیلیم غر خلی تقدیر تا دا خدای علم دے دا خدای علم خدای تا معلوم دے تو دا خدای علم یو انسان تا لگ سوچ کن دیکھ شک نیشتا تو دو سبیر دا تکڑا دا بہادر دا دلاور دا لیڈر دا ٹولر سے منگ فضل الرحمن دے بہادر دے لیڈر دے بہادر دے ہر سے منو وہ ختم آتے ہوئے جدی تو ابو بکر انا للہ والکان سیاست با یو خاص تنظیم لا جنا سب تے دغا روٹ اخلاص ہو لکھا دا زیاء و لکھ سب نہ چھے دیر چاہ پیر کم روٹ اخلاص کی دغا بو قائد اعظم ہم رات کو گئے وہ سجدے میں پڑے تھے اور سبحان ربی العلیٰ کے بجائے یا میری قوم رو رہے تھے اندازہ دب ملیان ہوئے سجدے میں پڑے تھے اور رو رہے تھے او یا رب میری قوم یا رب اس نے چی یا رب اگر ویلیم سکنا قابل زڑے کو دے رہا وخلق دا خدا خاطر جامو نم بار عیسائیان زن نم جوڑا ہوئے چی عیسیٰ علیہ السلام سر دم رمین ہو کچھ دا خدا زوئے ورطوئے پہ کافی یہود زن نم جوڑا ہوئے چی عزیر علیہ السلام سر دم رمین ہو کا چی دا خدا زوئے ورطوئے پہ کافی رہے خدای تو ہوگو سیاسی لیڈر مولانا فضل الرحمن دے سیاسی لیڈر ہی مونگو کہ دے چھ دے دا خوب کہ لوئی زوان گوری نو دامی لاتر اسا ندے مانگو نو لوئی زوان گوری او نو پیر بابا گوری تا پوشی بخبر ہے دا منو چھ دے یو مجاہد بچے دے او دام ایمان دے چھ پا کم علار پلار پلے او دے دین دا پارا خدای آگا کار بدا دے نا مانگو انشاءاللہ تعالی پلار لم دا لاس ور کرے ہو انشاءاللہ غلاس مدس حرم دے چھ پلار را تا پا قیامت کی گیلہ ہو
دا نیمان تتی کدن چگر بڑا مشن تتی رازما و ہم جگر آزما نور ملا سڑے دے رو رنم تی دے دنیا تمشتا و نور سرشتا اے ملا نا چاچو گوختا اے ملا سیب و گیما والدہ والو گیما بیگانے ہو گیا دی بی ہو سو تو اس ماں تو چیز ہو گیا بیگام چاہ وزی پیلی دی رونی چاہ ناخ پلا بیگانے ہو گیا دے منگلہ بسر آئی ہاں دے اسلام و دے دین دے پارا پدہ میدان کے تاس و منگ دے ٹول خدای دے دمرگری لری آو اغا کار چکمی خدای دے پلار ناغستے ہو اغا کار دے خدای پاک دے دنوار آمین.